السلام ورحمة الله وبركاته. سانغتا سو تبدأ دا 25 مارس باندي دا عمران خان جلسة دا منار باكستان كي نو مورا غلي دا لاهور هاو شو كيو و دلتا هم لارام باندا دي كنتينر اي لگي دلی دي و دل خلقو تا هم دير تکلیف دي و دلتا بدا خلقو نخم تا پوست كو و دا كنتينر خوبا تاستا قيو و مونگ سرا و سي چر دلان نشي. صدر سفت بسم الله الرحمن الرحيم. دا لاهور مناظر دي تاسو قتل شو تقریبا جلسہ گاہ سے کومانے غنا دی طرف تا 8 کلومیٹر لیاری بند کری دے عوام تا سخت تکلیف دے او دا روزے مبارک میاشت دے او خلف دیر جت پ تکلیف سره دی مو لیاری دا ٹائم کوم کنٹینر لگی دلی اغو مخت ولیاری اور ختلیو دا رگزی ٹائیگر مستر مفتی صاحب ہم دے مفتی صاحب روشا کنا تم لگی خبر ہوگی امیر بھائی دے مسرا ائی سیف صدر مستر نور مرګری دی مو د خان صاحب جلسه ته راغلی یو او رغزونه راغلی یو او رسیدلی یو مفتی صاحب په خبره کې مفتی صاحب یاري بند کړی چې د دې متعلق دا مات غبراو شای پټه حکومت حکم دی هغه ته خپل ها امپورټر حکومت حکم دی هغه پلا ویره وتلې دی هغه دا خلکو عمران خان سره محبت حکم دی عوام هغه کتلی دی تاسو خپله ګورو چې دا نه بجې دي ولیارې بند کړي دي او جلسه تقریبا 11 بجې نه بعد دی اوس اوس نه خلکو ته دا تکلیف ورکوي نو دا یو زیاتی دی او د دې خلاف مو عمران خان سره د جهاد حصه جوړه شوې یو او انشاءالله څو پورې چې حقیقي ازادي نه وي حاصله شوې مو به عمران خان سره شانه به شانه ولیاړو اي تاسو وکړی چې عمران خان حکومت کې هم جلسې شوې دي احتجاجونه شوې دي لونګ مارچ شوې دي خو کله هم داسې نه دي کړي ولې داسې کول نه شوخي کوي شو خو دا نه غوښتو چې ملک کې اعتشار پیدا شي ملک کې بغض پیدا شي او دا د مو ورګزي صدر صاحب هم موجود دي سابق صدر صاحب او مو تیز احمد سینیر رحمه هم موجود دي حکومت بوکلهاټ شکار دي تقریبا د سبا 9 بجې ټایم دي لیاری بند کړی دي لیاری بند کړی دي اوس نه لیاری بند کړی دي بسم الله الرحمن الرحيم لکنن څنګه تاسو کوسو نن مینار پاکستان باندې د خان صاحب جلسه دي او دا امپورټنت حکومت دا بغیرت حکومت نه اهل حکومت سخر نخو باجو نه دا روډ بند کړی دي خلان کې نن حکومت جلسه دي هغه به د شپې 11 بجې نه سٹارټ کیږي او دا عوام تم تکلیف جوړ کړی دا عوام د کده سوه کتل شو درد پر درد کته سوه کیمرامین تاسو ته وخی عوام تم تکلیف جوړ کړی دي ان شاء الله ته په هر طریقې باندې وي نن به د عمران خان یو ریکارډي جلسه وي او تاریخ به د جلسه وي دا په ټول دنیا کې به درشنه شي مهرباني